خیستا مخوی ترک او دایشی پو پیرائی کے خیستا مخوی ترک او دایشی پو پیرائی کے سم قامت وی کوگ لرگائشی پو پیرائی کے پیری بوڑا والی تاوی سم خیستا مخوی ترک او دایشی پو پیرائی کے سم قامت وی کوگ لرگائشی پو پیرائی کے لکا شما دی سحر آفتاب دا جمی هم بتابا هم زیڑیشی پو پیرائی کے لکا سبال مرچ پیراوخی جی آگا شما زیڑیشی در کم آواز کلای مخوی تک تور شی پو زڑوالی کے او خب قامت وی کوگ وگ شی پو زڑوالی کے تک زیڑ شی لکا شما چی دا تور اشپا کے تیزا بالی گی والمر پر وخی جی تتا شی یو طرف تا سار ریگ دی بل خود رومی یو طرف تا سار ریگ دی بل خود رومی داس روان وی روان داسی وی او ساری داس ریگی خپل صورت تمام پردائشی پو پیرائی کے یو طرف تا سار ریگ دی بل خود رومی خپل صورت تمام پردائشی پو پیرائی کے دے مرداو پو حسابی غزاو شوا دے مرداو پو حسابی غزاو شوا کچر گن لی دی جواندائشی پو پیرائی کے مرلا خدے پاسل مرگا بیا جواندائشی نشتا دا چی چوک ظالمائشی پو پیرائی کے یعنی د مړ په شکل شي چې سپین ژیری شي بوډا شي د مړي په شکل شي خپل صورت د ټول پردای شي او مړی هم لا خدای خو بیا ژوندی کېږي ته بیا ځوان کېږي نه مړ لا خدای په اصل مرګه بیا ژوندی شي نشته دا چې څوک ظلمی شي په پیری کې که څه اخري لکه زهر نه هضمېږي نڅڅ خلې نه خوړای شي په پیرای کې سپینګیرای شي بیا چې څه مخره کنه زما کېږي نه بدر باندې لاګي دا شی مې سر خوږوي دا مملا خوږوي دا مې وجود خوږوي بد لاګي کڅو اخري لکه زهر نه هضمېږي نڅڅ خیو نه خوړای شي په پیرای کې دا ځواني دا چې څه اوري یا څه ویني نلی دینا اور دایشی پو پیرائی کے سپین جیرائی چه شے کون بم شے ڈون بم شے دا خودزونی دا چه وطانا مینا آوریم اللہ دا زوانی دا چه چه آوری یا چه وینی نلی دینا اور دایشی پو پیرائی کے اے رحمنا پیری حاسے عجیزی دا کرستم دا زمانی وی زړه پېښوي په پیرای کې کا ډېر غټ قطوار پهلوان وي کنه خو چې بوډا شي زړه دې پېسويږي اے رحمانا پیری حاسه عاجزی دا کرستم می زړه پېښوي په پیرای کې خایستا مخوي ترکو دایشي په پیرای کې سم قامت وی کوگ لرگائشی پو پیرائی کے چھ بوڑا شکو ہو بشے در اول کو ځوانی کے سم ځوانی وی واخر